د افغانانو لپاره د پرمختګ او آبادۍ زبردست خبر راغی. ترکیه تازه څه ویلي او له افغانستان سره په کومه برخه کې مرسته کوي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان د انرژي او اوبو وزارت اعلان وکړ چې یو ترکیه شرکت به په افغانستان کې د آبادۍ برېښنا د تولید په برخه کې پانګونه وکړي. د اسلامي امارت په یوه اعلامیه کې راغلي چې د یاد شوي وزارت لپاره د دوی واکمن ملا عبداللطیف منصور په دې اړه د ترکی شرکت له مشر سلیمان ګیلاو سره لیدلې او خبرې یې کړې. د خبر پاڼې له مخې په دې کتنه کې دواړو لورو له بېلابېلو سرچینو څخه د پانګونې او د انرژۍ د تولید په پروژو کې د ګډو همکاریو پر پراختیا خبرې وکړې. په دې کتنه کې ملا منصور وویل چې په افغانستان کې د پانګونې لپاره فرصتونه شته. د دې خبر پاڼې له مخې تر دې مخکې د ترکیې واویا شرکت د افغانستان د انرژۍ په برخه کې پانګونه کړې وه. ویل کېږي چې دغه شرکت په هلمند ولایت کې د کجکي بند د پروژې په دویم فاز کې هم کار کړی دی. دغه شرکت په 2019 کال کې له برېښنا شرکت سره د باد له سرچینو څخه د برېښنا د تولید تړون لاسلیک کړ. د افغانستان نږدې 70% برېښنا له منځنۍ آسیا واردېږي. دغه هیواد د برېښنا لپاره د اوبو، لمر او نورو طبیعي زیرمو پراخې سرچینې لري. د برېښنا شرکت د شمیرو له مخې د افغانستان پلازمینه کابل له 200 میګاواټه ډېرې برېښنا ته اړتیا لري. په داسې حال کې چې په دغه ولایت کې تر 200 میګاواټه کمه برېښنا د وارداتي برېښنا له لارې ویشل کېږي. طالبانو مخکې هم د برېښنا او نورو برخو لپاره د بهرنیو پانګوالو د پانګونې اعلانونه کړي، خو عملا د دغو اعلانونو د چارو پیل لږ لیدل شوی.